ته چې ولاړې او د ښکلي خدای مېلمه شوې، د جنت په شیدو شاتو کې خوږه شوې. تا ویل خدای ته چې ځم تا راسره بیایم، بې وفا ته خو یوازې ورستنه شوې. زه به څه وایم چې وروسته ستا له تلو نه په ما څه راغلل د کاف د لوی غرو نه، یا له کاف نه یا له دښتو د مغلو، د جال واوښته له دنګو دیوالو نه. د وحشي لښکر غبار کې مې شوه برخه، پر غاټولو نوره نه پرېوته پرخه. ستا د شونډو بدخشان راڅخه ورک شو، را روان شومه د زړه له ورانه بلخه. قلندر شومه مرۍ مې کړه په بند کې، 100 اوښان مې واخیستل ایلبند کې. څو غمي مې د چرمو په واسکټ سکښتې، ګرد لمنی مې راواغوست په هلمند کې. را روان مې 100 اوښان کتار کړل، را شېوه مې په دامان د کندهار کړل. کندهار لکه ستا غاړه کې سور هار و، ترې انار مې په قطار اوښانو بار کړل. ستا د حسن په بګرام کې شهنشاه وم، ستا د قد د بامیکان ولاړ بودا وم. اوس نو راغلم سوداګر شوم د انارو، د کابل هرې کوڅې سره اشنا وم. د کابل هرې کوڅې کې ستا اواز و، خرابات یې د زرینو ګونګرو ساز و. عاشقان او عارفان وو ستا یادونه، په خاموش بالا حصار باندې د ناز و. ته دا پرېږده زه نو داسې سوداګر شوم، لیونی غوندې په ورکو لارو سر شوم. په انارو باروخان مې شول ملګري، را روان د هندوستان په اوږد سفر شوم. سکندر هم هندوستان ته وراغلی، په نیزو غشو او زغرو وپوښلی. سکندر په ځان پسې و مین نه و، په لټون د ورکې نه و راوتلی. سکندر به رسېدلی وي که نه وي، د ځان پل به یې موندلی وي که نه وي. دا چې څوک و او له کومه و راغلی، دا ځواب به چا ویلی وي که نه وي. خو زه نه یمه په ځان پسې راغلی، نیمه خوا ستا له لمبې یم پاتې شوی. د پتنګ پر وزره هغه میناتور یم، د پتنګ پر وزره هغه میناتور یم، چې لا شمې پوره نه یمه سېزلی. ته دا پرېږده اوس په لویه لار روان یم، په انارو بار اوښان زه یې څاروان یم. له کابله وړم ستا یو ګرېوان عطرونه، زه پاچا اوس پردیسي د هندوستان یم. له لاهوره تر ډیلي او تاج محله، د اوښانو بار سپکېږي یو تر بله. ستا د سپینې پښې راپاتې یو پایزیب دی،
چې شرنګېږي مې په زړه کې تل تر تله. اوازه شوه هندوستان کې چې انار دي، لکه زړه د عاشق ډک د کندهار دي. سوداګرې یو مین یو لیونی دی، سره اوښان دي او په سرو غمیو بار دي. کابلي والا پټان دی قلندر دی، او پاچا اوس د انارو سوداګر دی. چرمداره یې واسکټ ګرده لمنه، د پیزیب د شرنګ په ژبه هم خبر دی. ربابي دی په شاتارې ګوتې ګرځي، په ګونګرو او په ستارې ګوتې ګرځي. تر شرابو ډېر مین په پیالو سترګو، د ساقي په هر یو وارې ګوتې ګرځي. اوازه ده د انارو او اوښانو، را روانې قافلې دي د جوګیانو. هر انار د کندهار په تبرق دی، د خرقې بوی لګیږي په چشتیانو. بنارس لکه بڼکه د طاووس دی، د رنګینو رڼاګانو اقیانوس دی. د یوه اوښ انار پاتې نورې تللي، د ګنګا پر غاړه بل وروستی پانوس دی. شهزادګۍ د بنارس ډولۍ کې راغله، کجاوې ته د انارو د ولاړه. د وریښمینې پردې شاته لکه سیوری، په زربفتو یې پوښلې د هنداره. وای څو سکې د زرو غواړې خانه، ټول انار د کجاوې اخلم له تانه. خو انار به تر ماڼۍ راوړي په خپله، د زربفتو ډولۍ مخکې شوه روانه. اوښ مې چوکړ په ډولۍ پسې روان یم، په ورېښم کې ستا اواز دی او حیران یم. نور نو نه یم پوهېدلی چې څه کېږي، ستا اواز دی او زه وران یم او زه وران یم. رڼاګانو را په سد کړمه ماڼۍ کې، لکه ناست یم د بګرام په پاچهۍ کې. نه دا زه یم بنارس دی او جامونه، انار ایښي دي د زرو په ټوکرۍ کې. بالښتونه بخملي زونډي زانګي، په غمیو پټ زرین جامونه خاندي. یو ستار نقش و نگار په تخ ولاړ دی، فوارې ته نیلوفر په ډنډ کې لامبي. زه میلمه یم د ساقي په لاس کې جام دی، او سپوږمۍ ته د چندن د خاخ سلام دی. یخ یخ باد سپینو دیبیا پردو کې ناڅي، د کابل د مڼو بوی د باد پیام دی. د وریښمینو پردو شاته د ګام شرنګ شو، چیرته پټ نری نری د ستار ترنګ شو. ساقي غوږ ته را نږدې شو په کراره، د جام زړه د انګور تاک په وینو رنګ شو. چا په غوږ کې راته وویل غلي غلي، دا شراب له شیرازه دي راوړي. دلته ناڅي شهزادګۍ د بنارس نن، د ساز رګې شرنګی د پیزیب ځغلي. روهیله بختوره ډک د جام دی، ګرځېدلی دی دا ټول جهان په کام دی.
نن به بت د غرور ستا په مخ کې ناڅي، نن ماښام زهرې ته مخامخ بهرام دی. شرنګهار شو د ګامونو په دالان کې، نیمه شپه کې لمر راوخوت په ایوان کې. د ورېښمو پرده پورته په ادب شوه، د رنګونو منشور ړنګ شو په روان کې. سهار راغله د نازک حریر پرده کې، سپوږمۍ پرېوته د مایو په پیاله کې. سپین کمیس یې د ورېښمو شرشره وه، ته ولاړه وې د زړه په آینه کې. پایزیبونه سندرغاړي د هوس شول، په قدم قدم یادونه د جرس شول. نیلوفرو تلاوت د حسن وکړ، وشهاته فرش په لار د بنارس شول. د طبلې ټالونه تال شول د ضربونو، مینیاتور شو کوږ شرنګی د ستارونو. ساقي زار شمه د بلې پیالې وار دی، راشه بلې کړه لمبې مې په فکرونو. د شها ګوتې شوې پورته له ادبه، نیمه زنه یې ښکارېږي له حجابه. اذا زلزلت مې ګډ شو په هډونو، دا کیفیت به مې کړي لا پسې خرابه. جام نه ووته سا رې مې پې ګې نیسا، ډیوه رېږدي تین تنانا تین تنانا. په نقره کې د انارو ډک رګونه، صراحي ده په قلقل ساغر په هها. د شها یوه پخه تاو شوه له بلې، د پیروي ډنډ ګونګرې وشرنګولې. له غیرته یې حنا پنجې خولې کړې، د خوشبو له تیو پۍ راڅڅېدلې. د ګبینو سمندر موسیقي راغله، د ورېښمین درد په بستر موسیقي راغله. چې شها راتاوېده د لمبې ژبه، زما سکروټه په پرهر موسیقي راغله. سمندر ومه ډوب کړی چې قیامت شو، په اسمان وم ګرځېدلی چې قیامت شو. شها یو ناڅاپه پورته لوپټه کړه، ستا حضور ته وم لوېدلی چې قیامت شو. شها ته وې نڅا ته وې سرود ته وې، حضور ته وې پیدا ته وې وجود ته وې. چې د کیف درد له اوره سپین راوخوت، چې د کیف درد له اوره سپین راوخوت. د حیرت د اورکدې هغه دود ته وې، ما د ورو د پایزیبونو ګونګرې ښکل کړې. چې په پښو مې د نکریزو د رنګ ګل کړې. تر لمنې دې شوم تاو لکه پیروته، که در هسک مې په انارو ته ګوګل کړې. د انارو سوداګرو ما پاچا شوم، ورک کابل وم بنارس کې را پیدا شوم. سلویا اوښان مې بار لاچي لونګ کړل، د خوشبو خوله په غاړه د شها شوم. په نڅا نڅا د لاس کې انار واخیست، په کشمیر سینې د هار کندهار واخیست. انار مات شو ستا د سپینو ګوتو ناسته، شرشره قمیص دې اور د انګار واخیست. زه لا پروت وم ښکلول مې پایزیبونه، وچو شونډو مې پرانستي وو زخمونه. د ژوند سور څاڅکي مې ولېوده په خوله کې، لاس مې ونیسه چې دواړه سره ځونه.